أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قرآن کریم تفسیر چونکہ مفسرین عام چیز ذکر کئی نو آغا بسلور قسمت ذکر کئی. اولا ذکر کئی تفسیر دا قرآن کریم پا قرآن کریم سرا، دویم ذکر کی تفسیر دا قرآن کریم پا احادیث نبویہ و سرا، او دریم قسم آغا تفسیر دے پا اقوال دا صحابہ کرام و داریں گے پا آثار و سرا، او بل تفسیر عام جو ذکر کی گی نو آغاں تفسیر بر رائے دے، نو دے تفسیر بر رائے دا آغی زیب زیبانے دیر زم بیان شوے دے، علماء کرامو دا آغی نا منع فرمائے لی دا. زمانگ محج، زمانگ طریقے کار اغب ہم داوی ان شاء اللہ چ اولن تفسیر چ منگ ذکر کو نو اغبا کوشش دا کو چ تفسیر بالقرآن ذکر کو، دائن آباد بے تفسیر تفسیر بالاحادیث النبویہ آداریں گے، تفسیر دا پا آراو آداریں گے پا اقوالو دا صحابہ کرامو باندھے. نداریں گے جو کم مفردات آغا تشریح غواڑی تفسیر غواڑی، نو بعض وقت دا آغے لغات با ذکر کو، او بیاو با آغے کے دا مفسرین و اقوال ذکر کی. سورة الفاتحہ اولاً ہو دے دا فضیلت مبارک قرآن کریم کے ہم دے تفسیر ذکر شوے دے، اداریں گے دے فضائل با احادیث نبویوں کے زیب زیبان آغاں ذکر شوی دی. لگا دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چھ الحمدللہ رب العالمین ام القرآن و ام الكتاب. سورہ فاتحہ دد قرآن کریم بنیاد دے، دد آغی مور دا، والسبع المثانی والقرآن العظیم دیکھے وہ آیتوں نے دی چھ دا بار بار بلسلی کی گی. نداریں گے سورت فاتحہ تے قرآن العظیم ہم ویلے دے،
دارنګي دا ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ نه دا غیب مبارک راضی چی فاتحۃ الکتاب شفاء من کل سم سورۃ الفاتحہ دا اصل کی شفا دا د هر قسم زهرنا کله چې تا ته تکلیف ضرور رسید دیو زهریله شینا دا هغه د پاره ته سورۃ فاتحہ دم کا باغی بانی او آیا اللہ رب العزت بتاتا شفائے کامل در کی دارنگ ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ذکر کی چل الحمدللہ رب العالمین سبع آیات دا او آیاتو ندی بسم اللہ الرحمن الرحیم اہداہن وہی سبع المثانی و القرآن العظيم دا هو آیتونه دي چې دا بار بار لوستل کیږي دا قرآن العظيم دی وهي ام الكتاب دا به د کتاب یعنی د قرآن کریم هغه بنیاد دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی اورز راوتلو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بمانزبانی ولاڑ دے فقال نو آوازی وطو کچھ یا ابی لیکن آنکھ جواب ورنکو اگو ماغشان تب مانزے کے مصروف بید آگی نور اس تو چکل آگا منزو کو دمون نراؤں گرزید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنہ تپوس کی چما منع آنکھے اے ابی از دعوتک ان تجیبنی تسیشی منع کڑے وی دے خبری چیزا تا تا آوازو کما و تما تا جواب رانا کی یعنی تا زما خبر او نمانی اگر ارتویل جزا پا مانس باندیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمایلا آیت تا قرآن کریم کی دا آیت ندل السلج استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم کلے چھے اللہ اداریں گے دا اللہ رسول تا سراؤ بلی آغا ست جبائے کہ ساسو جون دے ساسو حیات تے استجیبو تا سدائی خبر منے تاسو دا هغوی اطاعت کوی هغه ورته وویل چې د الله رسول ولې مې نه دی منلی بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي آیا زه تا ته یو داسې صورت ونه ښیم چې هغه نه په تورات کې نازل شوی دی نه په انجیل کې نازل شوی دی نه په زبور کې نازل شوی دی نه په نورو صحیفو کې نازل شوی دی هغه ورته وویل چې د الله رسول ولې نه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بید آئین ورستو سوقت چپ وو بیچی کل دا مسجد نواتولو نو دا دا لاس نراؤنی ولو ورتیو ویل چیئے دا اللہ رسول تا خماتی ویلو جزا بتا تا یہ صورت خیمہ واغا صورت کمی صورت تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل چی ما تقرا فی الصلاة تو پہ مانزے کی سلو لی آغا ورطو سورہ فاتحہ ولم ام القرآن نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائلو دا آغا سورت تے چدا اللہ رب العزت پہ مخکنو کتابوں کے اندر نازل کرے دا خصوصیت تے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ رب العزت ورطا دا سورت ورکڑو نو دا رنگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی پا فضیلت کے دا ہم فرمائی لی دی چھے اللہ رب العزت فرمائی چھے قسمت الصلاة بینی و بین عبدی نصفین ما داموز چھے دے ندزان او داریں گے دے خپل بند پا مابین کی تقسیم کھڑے دیں
ولی عبدی ما سأل او زما د بنده د پاره هغه څه دي چې دې د هغې سوال کوي یعنې زه هغه قبلوم او هغه څنګه دی تقسیم څنګه دی دا مونځ هغه په دې طریقه باندې دی چې بیا فرمایي چې فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين کله چې زما دا بنده دغه آیات کریمه ولي ولولي چې الحمد لله رب العالمين نو الله رب العزت فرمایي چې حمدني عبدي زما بنده زما ثنا او صفت بیان کړل کله چې هغه الرحمن الرحیم ولولي الله رب العزت فرمایي چې اثنا علی عبدي زما بنده په ما باندې ثنا ولوستله کله چې هغه ووایي چې مالک یوم الدین الله رب العزت جواب کې وفرمایي چې مجدنی عبدی زما بزرگی بیان کا زما لویی بیان کړله یا بل روایت کې راځي چې فوز الی عبدی زما بنده ما ته خپل ځان را وسپارلو ما ته خپل کارونه را وسپارل او کله چې هغه ووایي چې ایاک نعبد و ایاک نستعین الله رب العزت فرمایي چې هذا بینی و بین عبدی دا زما او زما د بنده په مابین کې ده ولی عبدی ما سأل او زما د بنده لپاره هغه څه دي د کوم شي چې دې سوال کوي فاذا قال اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین د اهدنا نواهل تر اخره پورې کله چې دې ولولي الله رب بیا فرمایي چې هذا لعبدی ولعبدی ما سأل دارنګه نورم ډیر روایت چې هغه محدثین راوړي دي په فضیلت د سورې فاتحه کې هغه ذکر دي دارنګه دا سورت دا داسې سورت دی چې دا متکثر الاسماء دی د دې لپاره مفسرینو ډیر زیات نومونه ذکر کړي دي عام زمونږ به دا کا طریقه کاری چې هر صورت کې به مونږ یو څو خبرې ذکر کوو اولا دا چې ربط د یو صورت د ماقبل صورت سره د مخکنی صورت سره د دې څه ربط دی څه تناسب دی څه مناسبت دی چونکې د دې صورت عینهم مخکې په ترتیبي کتبی کې بل صورت شته دی نه چونکه یو ترتیبی نزولی دی یو ترتیبی کتبی دی د دواړو کې فرق دی چونکه د دې نه مخکې بل صورت شته دی نه ځکه موږ د دې ربط نه ذکر کوو د ما قبل صورت سره دارنګه دویم دعوه به ذکر کوو په صورت کې چې دا هغه صورت اصل موضوع څه ده اصل مقصد به دې صورت کې څه بیانېږي دریم خلاصه د مضامینو و دې صورت کې چې کوم مضامین دي د هغې خلاصه یو اجمالی خلاصه یو تفسیری خلاصه اجمالی خلاصه به د صورت په ابتدا کې ذکر کیږي او تفسیری خلاصه هغه به د هر باب په ابتدا کې ذکر کوو دارنګه تشریح د الفاظو د مفرداتو لفظ به ذکر کوو د هغې به مناسب تشریح بیانو نو دارنګه حکمتونه لطائف او فائدې نورې چې په آیتونو کې هغه ذکر وي هغه به انشاءالله ذکر کوو او د کوم صورت چې نومونه ډیرو نو هغه به په هغه طریقه باندې ذکر کوو چې د هغې کوم کوم نومونه ذکر دي او د هغې کومې فائدې دي په کومه وجه باندې آیت دا ویل کیږي اولا ربط د دې صورت اخو د ماقبل سره ما د تګ ویل چې نشو بیانولې ځکه چې د دې نه ماقبل صورت نشته لري خو دعوه د دې صورت چې دا نو دا اعلان د توحید دی رد دی په ټولو اقسامو د شرک باندې اولا به ذکر کی الحمدلله
بدی سره هغه دعوه ذکر کی د توحید چې د هغې مقصد اصل کې څه دی د هغې اصل مقصد داری چې هر یو انسان خصوصا مؤمن هغې د خپل رب د هغې صفات د هغه عظمت د هغه لوی ذکر کی او په دغې طریقه باندې به دی د خپل رب پیژني چې د الله رب العزت نه ما سوا بل څوک حقدار د بندګۍ نشته بل څوک حقدار د عظمت او د لویۍ نشته دی بل څوک حقدار د صفاتو نشته دی د الله رب العزت نه ما سوا خلاصه د دې صورت خدا ده چې په اولنی آیت کې به دعوه ذکر کی الحمد لله رب العالمین بیا به دویم آیت کې د هغې د اثبات دپاره به دلائل ذکر کوي چې هغه به د الله رب العزت صفات ذکر کی چې هغې ته استدلال به اسماء الله تعالی ویل کیږي نو دارنګې دریم بیا به نتیجه او تفریح ذکر کوي په پنځم آیت کریمه کې چې دا دعوه مونږ ذکر کړله بیا هغه هم په دلایلو سره ثابته کړله په دویم دریم او څلورم آیت کریمه کې هغې دپاره مونږ صفات د الله تعالی ذکر کړل اوس د هغې څه نتیجه راووتله او پنځم آیت کریمه کې ذکر کی شپږم آیت کریمه کې بیا تعلیم د دعا ورکوي د دې لپاره چې ته هدایت حاصل کی یا په هدایت باندې ته مستقیم پاتې شي او دارنګې په آخر کې بیا ذکر کی د دریو ډلو چې هغه هم اصل کې متعلق دي د مخکې دعوې د توحید سره په منلو کې او دارنګې په نه منلو کې یو ډلې مني او دارنګې دوه ډلې نه مني نو هغه به په آخري آیت کریمه کې ذکر کوي اولا بسم الله الرحمن الرحیم د دې مبارکې خو د مفسرینو اختلاف دی چې آیا دا آیت کریمه دا د دې صورت نه جز دی او که نه دی بیا د هر صورت نه دا جز دی او که نه دی نو د هغې حاصل د هغه ټول اختلاف دا دی چې دا الله رب العزت د هر صورت به ابتدا کې نازل کړې ده او د سورې نمل نه دا جز دی چې په هغې کې دننه په آیت کریمه کې ذکر شوې ده د دې وجې نه چونکه الله رب العزت چې نازل کړې ده نو په مونږ باندې لازم دا دی چې دا به مونږ لولو هغه که په مانځه کې یو کو بغیر د مانځه نه مانځه کې لولي سورت د ابتدا نه شروع کې نو بسم الله الرحمن الرحیم ووایه ها که کله سورت نه شروع کې د ابتدا نه او ته ابتدا د قرآن کریم د تلاوت کې نو د هغې دپاره ادب ذکر دی چې فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم نو د قرآن کریم د تلاوت او دارنګې د هغې د شروع ادب دا دی چې مونږ په اعوذ بالله سره شروع وکړو چې کله سورت د ابتدا نه وي نو بیا و بسم الله هم وایي چې کله سورت د ابتدا نه وي نو بیا بسم الله ویل ته ضرورت نشته بسم الله دې کې دا اولن با حرف جر ذکر کړی دی دا هم اصل کې حرف دی د حروف معانیونه یعنی د دې دپاره خپل معانی شته دی مفسرین ذکر کوي چې دا اصل کې د استعانت دپاره دی د طلب د عون او د طلب د مدد دپاره دا با اوس دا با دلته کې څه مقصد دی د دې مقصد د دې داری چې ګورې زه په هر کار کې زه چې شروع کوم په کوم کار کې نو په هغې کې زه صرف او صرف د الله رب العزت نه مدد غواړم د دې وجې نه ورپسې دا لفظ د اسم ذکر کوي باسمی اسم ویل کیږي نوم ته کله کله صفت ته هم ویل کیږي کله دا عام وي
دوار تو شاملی، اسم تو ہم شاملی، صفت تو ہم شاملی. ندی و جنا اسم دا دا اللہ رب العزت اسم عالم چ اللہ دے آگے تو ہم اداریں گے دا اللہ رب العزت ٹول صفات چاہ با قرآن کریم کی ذکر دی یا با احادیث کی ذکر دی دے ٹول دا شامل لیتے جب ہر نم سر شور ہو کے لیکن قرآن کریم کی سورہ آراف کے اللہ رب العزت ذکر کری وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوا بِهَا دا اللہ تعالیٰ دا پرا خیستن و مندین تا سو دعا غواڑے باغی سرام نو اسم دا شامل شو ٹھولو صفاتو دا اللہ تعالیٰ تا بیا مفسرین ذکر کی چھ بے اسمیں جاری مجرور دا متعلق غواڑی متعلق دا دے دا پارسی چھ دے استعینو امر دے یا استعین فعل دے داول راو باسا نتکو بیا خوراک شروع کے اسکاک شروع کے اوبل کار شروع کے پہ ہر شی چی شروع کے ابدعو ابتدعو ابتدائی اقرعو دا ٹھول ویل بکی جائز تھی بے داغی سرا علم دا اللہ تعالیٰ ذکر کو چھ بسم اللہ اللہ دیتے ہوئے لکھی گی اسم علم دا اللہ تعالیٰ نو دا موصوف شو ورپسی دا نور صفات دا اللہ تعالیٰ ذکر کی نو ہر کلے چھ دا موصوف تے دا صفت نواقی کی بل داری چھ دا اللہ رب العزت نمہ سوا پبل چا بانی دا دی اطلاق نشی کی دلی الہ مانا مفسرین ذکر کی چھ الہ یو خدا آغی شرعن مانا دا یعنی المعبود بحق یعنی آغا ذات چھ آغا لائق دے آغا دیر حق دار دے دا بندگے بل سک حق دار نشتری دا بندگے ذکر پا مانا دا کلمہ کی چھ لا الہ الا اللہ پائے کہ ام دا مانا مراد دا الرحمن الرحیم دا اس دوار سے دی دا صفات دی دا اللہ تعالی او دی تصیغی صیغی دا مبالغی ویلی کی دا دوار ماخوز دی دا رحمتنا لیکن رحمت یو دا اللہ تعالی رحمت دے دا آغا پا صفت کی رازی یو دا انسان پا صفت کی رازی رحمت دا اللہ رب العزت پا صفت کی چکم رازی ناغت دیتے ہوئے لکھی گی اصل کی معنی حقیقی دا آغی دادا چا اللہ رب العزت فضل کی احسان کی بچا بانے پخپل و بندگانو بانے انعام ورکی پخپل و بندگانو تا لیکن دا آغا مقصد پائے کس عوض اغسطل نہیں او انسان چا بچا بانے رحمت کی چا تس انعام ورکی دا آغا پائے کی خام خام یو مقصد دی یو کاری پکاری ناغی بو جبانے دے سو کی زد بانے با انعام کم نو بدی بنا باندے رحمت دا دا اللہ رب العزت سرے آگا دارے چی دا اللہ رب العزت کم صفت تے نو آگا دارے چلے سے کم اس لی شیعن اللہ رب العزت پشان دے خبل سکتی شترے کا نو اللہ رب العزت چی بچاوا دے رحمت کی چاوا دے انعام کی دا آغا پشانتی انعام دا آغا پشانتی رحمت دا آغا پشانتی فضل دا خو انسان نشی کولی دا انسان بصفت کی چرازی نبیا برازی بمانا دا رقت القلب سرا نرموالی دا زڑو انسان زڑو چا دا کل نرمش دا خود اللہ رب العزت صفت نشی کے دلی کن بیایو الرحمن دے بالرحیم دے مفسرین دا آئے مابین کے فرق ذکر کی یو خدا آغی وجد دادا چا رحمان دا تعلق ساتی دس سرا دا ٹھول مخلوق سرا دیو جنہ کمونگو گرو اللہ رب العزت چی دا استواء علی العرش مسئلہ ذکر کئی نو علدہ کئی دا آغی سرا لفظ دا رحمان ذکر کڑے دے ذکر چا استواء دا ہم دا ٹھول مخلوق سرا تعلق ساتی کنا
رحیم دا خاص تے د مومنانو سره، یعنی دلیل دے بدی خبر ابانے کم یو قول دا قول دا اللہ تعالی چے وکانا بالمؤمنین رحیما، سورہ احزاب کی وال ترش دارنگی رحمان دا دلالت کی پنعمتونو اور کولو باننے دانگا نعمتونا آغچ اللہ رب العزت کینو دا بچا بانی کی دا بخپلو بندگانو بانی کی مصیبتون انتی لرکینو پاغی بانی دلالت کی الرحیم دا دو قسم انعامات تی، یو انعامات دا دی چتا فید در رسی، دویم انعام داری چتا دا نقصان نبچ کی، نبیو بانی دلالت کی الرحمنو دویم بانی دلالت کی الرحیم. الحمدللہ رب العالمین طول صفتنا دولویت خاص اللہ تعالی لردی چپالن کے دے دٹھول عالم دعوی کی منگ اول پہ خلاصہ کے اچدا اصل کی دعوی دے دو سورت او بدی کے باصل کے رت کی پٹھول و اقسامو دے شرک باندے سمرا اقسام دے شرک چی دی آغا کا شرک فی العبودیت تے، آغا کا شرک فی الربوبیت تے، کہ آغا شرک دے پاسماؤں صفاتوں کی پاغ ٹھول بانے ہوں بدے کے رد کی. عام کمنگو گرو با قرآن کریم کی نو اللہ رب العزت دادا پنزو سورتونو پہ ابتدا کے لئے کلے سور کاف کی، سور سبا کی، سور فاتر کی، سور انعام کی، الحمدللہ بدے کہ اولاً حمد یہ لغوی معنی دا چی لغوی پا لغت کی حمد ستے ویلی کی گی ستائن دا الثناء الجمیل بالجمیل الاختیاری خیست ثناء ویل بالجمیل الاختیاری پا خیست اختیار سرا جتا دا گردائی اختیار وی سو کی دربانی پا زور نوی ستا پا اختیار کے دا تے بخبل اختیار سر دا اللہ رب العزت صفت بیانے لگا فارسی کی ورطا سوی ستائش کردن ستودن عام پختو کی زمان جب کی ورطا ستائن ویلی گی یو معنی شرعی دا آغی حمد معنی شرعی دا چا آغا صفات چا آغا اللہ رب العزت پا قرآن کریم کی ذکر کری دی آغا صفات چا آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے خود لی دی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت دی بسی احادیث کی دغه ټول صفات دا بیانول او دا خاص الله رب العزت ثابتول دیتا سویلی کی حمد شرعی نو الحمدللہ مانا دا دا چھ ټول آغا صفات چاگا اللہ رب العزت ذکر کری دی با قرآن کی آغا صفات چاگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کری دی یا آغا صفات چاگا اللہ رب العزت چاہتا نہیں دی خود لی بلکہ دا زان سر ساتھی لی دا ټول یو اللہ رب العزت ثابت تی للہ للہ کی دا لام دا تخصیص دا پارا دیں یعنی کہ چرتا سوک داوی چھے دا صفت چھے دینو دا دا اللہ رب العزت صفت دا ہمون بل چاہتا مرکولیش اللہ رب العزت سمیع دے اوریدن کے دے نو پلان کے بابا ہم اوریدن کے دے کن آغت چاہ آوازو کن آغم چغورتو آغا آواز اوری اللہ رب العزت دعا گانو قبل ان کے دن پلان کے بابا شدہ ہم دعا گانی قبلی کا نانا نا للہ لام دا تخصیص دا پارا شو نانا نا دا گوری صرف اللہ رب العزت پوری خاص تھی دارنگی عام چمنگو او گرو دا اہل سنت والجماعات نا علاوہ نور آغا ڈلے چا آغا دا عقیدی او دارنگی دا منحج دا سلف صالحین نا بالکل مخالف روان دی چاگا معتزل دی یا جہمی دی داوی کوشش داری چاگوی دا اللہ رب العزت دا صفات و تشبیح دا دا مخلوق سرور کی نپاغی بنی رد اوکو پا الحمدللہ کی جنا گوری داغا صفات دا صرف خاص دی اللہ تعالیٰ پورے داغا ایسی و صفات دا دا بل چا سر تنش برابر والے دا دیو جنا یو عقل سلیم اگر دا خبر منی چھ رب اصل کے دا دی ٹھول عالم اگر سوک کے دری شی
هغه صرف یو الله تعالی کېدلی شي. نو ځکه وایي چې رب العالمین پالونکی دی د ټول عالم ټولو مخلوقاتو. دا هم صفت دی د مخ کې موصوف الله دپاره. او دارنګه اولنی دلیل به شي دا د چا دپاره؟ دا هغه دعوې دپاره چې په الحمدلله کې ذکر شوت اثبات د توحید. دیو جنا علما ذکر کی چې دا عالم که موږ وګورو دا ټول په دربیت کې صرف او صرف یو الله تعالی ته محتاج دی. دغه الله تعالی دا غی خالق دی، دا غی مالک دی، دا غی رازق دی، مدبر دی، اصلاح کوونکی دی، دا غی حفاظت کوونکی دی. د دیو جنا دا خبره لازمی گی چې ګوره صفات د الوهیت دا که موږ وګورو چې هغه صرف او صرف د یو الله پورې خاص دی، نو دارنګه رب چې دی نو دا هم زموږ صرف او صرف یو الله تعالی کېدلی شي، بل څوک نشي کېدلی. اوس رب دا اغستلی شوی دی تربیت نه. تربیت څه ته ویلی کی؟ انشاء الشیء حالا فحالا. یو شی خپل مقدار ته رسول په څه باندې حالا فحالا، به یو درجې نه والی تر بل درجې پورې، الی حد التمام. د دې دپاره خپل ځان نه درجات دي، د یو درجې نه خیجي بلې درجې ته. که ماشومان لو وګوره کنه، اول انسان ماشوم دی، پای کې چې د هغه د تربیت دپاره کوم اشیا پکار دي، بیا د هغې نه وروستو هغه ځوانیږي، ځوانۍ نه هغه بوډا کېږي، د بوډا والي نه بعد هغه مرګ ته رسیږي، الی حد تمام. دا کارونه څوک کوي؟ دا یو الله تعالی کوي. د دې درجاتو نه معلومه دا شوله چې ګورې انسان یا هر یو شی، هر ټول مخلوقات چې دي، دا که موږ وګورو نو دا په تربیت کې اصل کې دو څیزونو ته محتاج دي. یو داری چې د پالنې اشیا، دا خلک چې د دې تربیت کېږي نو دا په څه باندې کېږي؟ ماشوم دی هغه پیو ته محتاج دی. دا پیو له څوک پیدا کوي؟ دا یو الله تعالی پیدا کوي. دا ماشوم چې په دې پیو باندې مړیږي نو دا څوک مړی؟ دا یو الله تعالی مړی. یعنی یو الله رب العزت د پالنې اشیا یې پیدا کړل، دویم بیا په دغه اشیاو کې آثار د څه شي واچول؟ د تربیت. یعنی که یو انسان دی او تږی دی، نو که دې اوبه څکي نو خدای به په هغې باندې د تنده ماته شي. بعضې وخت کې انسان داسې وي چې هغه اوبه څکي څکي او تندې نه ماتی، یا خوراک کوي په هغې باندې دی مړیږي نه، نو دا معلومیږي وي ده باندې دا خوراک اثر نه کوي. د دې وجه نه مفسرین دا خبره ذکر کوي چې ګورې الله رب العزت دا اشیا پیدا کوي، بیا په هغې کې اثر هم اچوي. دې ته اصل کې رب ویلی کیږي. په دې معنی سره رب دا صرف یو الله تعالی دی. دې وجنا العالمین، په عالم کې چې څومره مخلوقات دي، د هغوی د ټولو د تربیت رب چې دی نو هغه صرف یو الله تعالی دی. العالمین جمع د عالم ده. لغت کې اصل کې ویلی کیږي څه شي ته؟ اصل کې هغه شي ته ویلی کیږي چې په هغې باندې یو بل شی هم معلومیږي. یعنی موږ که دې عالم ته وګورو نو موږ ته به دا معلومه شي، په دې کې موږ سوچ وکړو نو موږ ته به دا معلومه شي او چې د دې عالم لپاره څوک خالق شته دی، د دې لپاره څوک مدبر نظام چلوونکی شته دی، نو با دې عالم باندې موږ څوک وپېژنو؟ الله رب العزت به پې وپېژنو. نو دارنګه چا ته ویلی کیږي العالمین؟ ما سوا الله. الله رب العزت نه ما سوا چې څومره مخلوقات دي، ځمکه د آسمان دی، پریان دي، انسانان دي، اوبه دي، هواګانې نور، به دې کې چې څومره جزئیات دي، دې ټول ته عالم ویل کیږي. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم دا هم اصل کې بل دلیل ذکر کی د چا دپاره؟ د الحمدلله دپاره. دا مخکې هم تیر شو په بسم الله کې، هلته کې تیر شو د هغې تفسیر، دلته کې مقرر راوړی دی. دا هغې دپاره اصل کې فائده دا ده چې کله چې په بسم الله کې ذکر شوی نو هغه د دې دپاره ذکر شوی چې دلیل و هغه په څه باندې؟ په استعانت باندې. ته خو طلب د عون کې، طلب د مدد کې، خو د چا نه ویږې؟ د الرحمن الرحیم نه. ولې؟ ځکه چې هغه مهربان ذات دی.
خاص هم او دارنګ عام هم دلته کې چې ذکر کړي نو دلته کې اوس د دلیل د الحمدلله د پاره راوړي چې دا ټول صفتونه د الله تعالی د پاره ولې خاص دي ځکه چې الرحمن الرحیم مالک یوم الدین چې دا اختیار مند دی د ورځې د جزام دا اوس یو بل صفت ذکر کړي دا لفظ الله د پاره دارنګ دا به دلیل چې د چا د پاره دا هغه دعوې د پاره چې هغه په الحمدلله کې ذکر شوله او دلیل به مونږ په دې طریقې سره نیسو چې اصل کې واقعدار د دې ټول عالم واقعدار د جزا او د سزا هغه ګوره صرف یو الله تعالی دی د بل چا پایه کې اس قسم لوس نه رسیږي نو د دې وجه نه صفات الوهیت به هغه پورې خاص نو چې هر کله صفات د الوهیت په هغه پورې خاص شو نو بیا به دا جزا او سزا څوک ورکوي موږ د هغه بندګي کړې ده کنه نو هغه به راله څه راکوي هغه به راله جزا د هغې راکوي که موږ بندګي د هغه نه ده کړې نو هغه به راله سزا راکوي خدا به کله راکوي یوم الدین ورځ د جزا باندې مالک اصل کې ویلي کېږي چاته متصرف ته دا د الله رب العزت صفت دی هو متصرف فی الاعیان المملوک کیف یشا الله رب العزت باره کې راضی چې هغه به د ټولو اشیاءو کې بر عالم کې چې څومرم دی په دې کې هغه متصرف دی په دې کې هغه کار لټولی شي اقدام انسانان دي مړه کوي او که ژوند نه کوي دا د هغه اختیار دی کیف یشا څنګه چې وغواړي بغوی ذکر کی چې هو القادر علی اختراع العیان من العدم الى الوجود بیا به دې معنی سره دا بیا صرف او صرف الله پورې خاص دی چې یو شی د عدم نه وجود ته راوستل دا څوک کوي دا صرف الله تعالی کوي دا بل څوک نشي کولی یوم د یوم اطلاق چې دی نو دا په قرآن کریم کې په ډیرو معانیو سره راځي کله دا راضی د دنیا د ورځ ته هم ویل کیږي لکه یوم الفرقان یا یوم حنین هلته کې به د یوم نه مراد سی یوم ویل کیږي اصل کې د مر راحتنو نه واخلی د مر د ډوبېدو پورې چې دا کم وقت دی دې ته یوم ویل کیږي کله کله دا راضی معنی د ورځ د قیامت سره ځکه هغه مقید وي یوم الحساب یوم الاخره یوم القیامه او کله کله دا ذکر کیږي د څه سره په معنا د مطلق زمانې سره هم کله راتللی شي خو لیکن بیا د هغې مقدار ګورې صرف الله تعالی ته معلوم دی دا موږ ته مقدار د هغې نه دی معلوم لکه ان ربکم الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام الله رب العزت د ځمکې آسمانونو دا په شپږو ورځو کې پیدا کړي په اندازه د شپږو ورځو کې اوس د دغه شپږو ورځو اندازه د چا ته معلومه ده هیچ چاته هم نه ده معلومه اذکرهم بایام الله ایام الله مراد څه دي واقعات عبرتناک واقعات لا یرجون ایام الله دغلته چې ذکر دي نو د هغې اندازه بیا بل چاته نه ده معلوم دلته کې اضافت شوې ده الدین دا دین په ډېرو معنیو سر راځي دین راځي کله په عقیدې د زړه سره ستا په دې زړه کې څومره څه عقیده پرته ده کله په معنی د اطاعت سر راځي کله په معنی د عبادت سر راځي حدی شرعي ته هم ویل کیږي شریعت ته هم ویل کیږي غلبې ته هم وایي قانون ته هم وایي مختلف معانی دي نو دارنګه حساب او جزا ته هم ویل کی یوم الحساب یوم الجزا یوم الدین یوم الدین معنا ورځ د حساب ورځ د جزا ورځ د بدلی ورکولو دته کې هم بدی معنا سره دی چې الله رب العزت مالک دی د ورځې د جزا د ورځې د حساب مونږ ګورو نو الله رب العزت خو د دنیا او دارنګه د آخرت د ټولو مالک دی کنه دلته کې سرنګه دا ویل دی چې یوم الدین ای بری ولی خاص کړی دای وجه دار چې دنیا کې د انسانانو ته هم ملکیت ورکړی دی خدا لیکن دا ملکیت څه شری دا عاجز
عارضی دی دی ته مجازی ویل کیږي ملکیت. یو انسان دی د یو کور مالک دی، د یو شی مالک دی، دا مجازی دی، دا تر یو وخته پوری ظاهری طور باندې که مونږ وګورو. او ورځ د آخرت چې ده نو په هغه ورځ باندې ملکیت د الله رب العزت سوا بل هیچ چا لنډ نه ثابت. د دې نه معلومه شوله چې هغه اصل کې حقیقي مالک دی. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اوس هر کله چې مخکې دعوه ثابت کړه په دلایلو سره، اوس د هغې نتیجه ذکر کوي، په هغې باندې بعضې مسائل متفرع کوي. او دا تفریع دلته کې څه شی ده؟ هغه توحید فی العبودیت دی. توحید فی العبودیت په څه باندې؟ په توحید فی الربوبیت باندې دا متفرع کوي. دارنګه په توحید فی الاسماء و صفات باندې مخکې کې دغه قسم توحید ذکر شو کنه. رب العالمین کی توحید ربوبیت، الرحمن الرحیم کی توحید دو اسماء و صفات، ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک در ازی اصل کې بده کې معنی د خاصوالی پرته د تخصیص، هغه هم بدره او طریقو سر راځي. نو ایاک نعبد، خاص مونږ ستا بندگی کوم. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے چہ ایاک نعبدو معنی صدا نعبدک ولا نعبد غیرک، من ستا بندگی کو استانا ما سوا دبل چا بندگی نہ کو، لکن وحدک لکن وحد ولا نتی و غیرک، من ستا سبینو ستا توحید بینو ستا دپارا وحدت بینو دبل چا اطاعت نہ کو. اطاعت کی زدہ بل چا اطاعت نشم کولی، د بل چا تابعداری نشم کولی د الله تعالی دا اطاعت نما سوا. نعبد اصل کې د عبادت نه اغستل شوی دی. نو دلته کې چونکې صیغه د متکلم راوړې ده، په دې کې اصل کې دې خبرې ته اشاره ده چې ګورې عبادات چې څومره هم دي په ټولو بندگانو باندې، چې هر څومره عبادات دي دا صرف او صرف د الله رب العزت لپاره فرض دي. دویم دا چې دې کې اشاره د دې خبرې ته چې دلته نه مراد هغه عبادات مراد دي چې هغه فرض دي، فرض عین، فرض کفایه نه دي مراد. چې کله یو انسان مونږ وګورو هغه یو عبادتو کې نو آیا د نور نظیمه خلاصیږي؟ نه. لکه جنازه شوله، که هغه د محلې نه د کور نه یو کس شریک شو نو بس د نور نظیمه خلاصه شوله. لیکن دلته کې د هغه عبادت ذکر کیږي چې هغه فرض عبادت دی. ایاک نعبد، هغه ګورې مونږ بل چاله نه کوو. بیا تعبد عین بادال، اصل کې دا ویل کیږي سولولو ته، یو شی سولول، یو شی استعمالول. مثلا یو لار ده، هغه ډیره زیاته همواله شوه. د دغه هموارېدلو وجه اصل څه ده؟ چې کله انسان په هغې باندې ډیر زی راځي، طریق معبد ورته وایي. نو دارنګې معنا شرعي د بندګۍ څه ده؟ عرف کې که مونږ وګورو نو د هغې لپاره ډیر تعبیرات علماء کرامو ذکر کړي دي. الطاعة ما غاية الخضوع والتذلل على وفق ما كلف به مع اعتقاد الوهية المعبود. معنا دادا چه اطاعت بکی ډیر په عاجزۍ سره، خو لیکن دغه عبادت به داسې دا به د هغه تکلیف شرعي موافق وي، او د هغې سره به دا خبره هم لازم وي، یعنی دا عقیده به مو سر ساتي چې لایق د بندګۍ صرف یو الله تعالی دی، بل څوک نشته دی. نو د هغه دپاره زه عبادت کوم. د دې وجې نه که مونږ وګورو نو بعضې خلک اطاعت خو کوي، لیکن پای کې خضوع تذلل عاجزي نه وي. بعضې خلک عاجزۍ سره عبادت کوي، لیکن پای کې اطاعت نه وي. دواړه نه قبول، یعنی یو انسان دی، هغه خو عاجزي کوي، خو لیکن عبادت چې وګورې نو هغه د اطاعت نه خلاف دی.
لکه دا پیران وګوره وغیره نو ځان یې ډېر زیات عاجزه کړی دی لیکن د هغوی اعمال چې وګوري د اطاعت نه خلاف دي که نه د اطاعت الله اطاعت الرسول نه نو دا قبول نه دي نو دارنګې بعض یو انسان به اطاعت خو کوي خو لیکن پای کې به خضوع او عاجزي نه وي مانځه کې به ولاړ وي څوک به یو خوا ګوري څوک به بل خوا ګوري څوک به د کپڑو سره لوبې کوي څوک به د یو شي سره لوبې کوي څوک به د بل شي سره کوي خضوع پکې نشته دا عبادت دې هم نه قبلېږي دا اطاعت هم دې نه قبلېږي.